بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. امید دی چې تاسو ټول بخیر. مونږه ډایرکټ او انډایرکټ سپیچ مونږ شروع کړی دي او دا زمونږه پارت 4 دی. که چا پارت 1 2 او 3 نه کتلې نو اول هغه پارټس وګورئ، بیا پارت 4 ته راشئ. صحیح ده. مونږه په 13 کم پارټس چې مونږ کړي دي په هغې کې مونږه په فقره کې چې کم څیزونه چینج کیږي کله چې مونږه یو فقره یا یو خبره د ډایرکټ سپیچ نه انډایرکټ سپیچ ته راوړو نو په هغې کې ډېر څیزونه چینج کیږي. صحیح ده، بدلیږي. نو په هغې کې مونږه پروناونس او ټینسز چې څنګه چینج کیږي نو هغه خو مونږه په 13 لیسنز کې کړي دي. صحیح ده. نننی لیسن زمونږ دی د موډل وربس په باره کې چې موډل وربس به څنګه چینج کیږي او څه ته به چینج کیږي. صحیح ده، په انډایرکټ سپیچ کې. دا یو خبره زه تاسو ته یو پیره بیا وکړم چې کوم ډایرکټ سپیچ دی نو هغې ته کوټډ سپیچ هم ویل کیږي او کوم چې انډایرکټ سپیچ وي نو هغې ته ریپورټډ سپیچ هم ویل کیږي. صحیح ده. نو موډل وربس زه تاسو ته یو لیست ښیم. ګوره دا یو لیست ما تاسو ته لیکلی دی. دا هغه موډل وربس دي کوم چې ډیر زیات استعمالیږي په عام ژوند کې، هم زیات تر هم دا استعمالیږي. که تاسو صرف دا یاد کړئ نو هم ستاسو دپاره ستاسو د ټول ژوند دپاره دا کافي دي. صحیح ده. نو په دې کې تاسو که خیال وکړئ د موډل وربس تاسو وګورئ نو په دې لیست کې چې دا کم ټکي دي. صحیح ده. په دې کې راځي can, could, may, might, must, will, shall, should, would. دا ټول ټکي دې ته ویل کېږي موډل وربس. اوس د موډل وربس خپل لفظي داسې سماني نه وي. صحیح ده. او د دې استعمال یې مونږ دا په کومه موقع باندې استعمالو چې کله مونږ مثال په طور د چا نه څه اجازت اخلو. صحیح ده. یا ستا نه پین اخیستی شمه یا ستا نه ستا کتاب اخیستی شمه، دغه شان اجازت د چا نه اخلو، یا مونږ څوک د څه نه منع کول غواړو، یا مونږ د یو کار چې د هغې امکان یې مونږ د هغې په باره کې خبره کول غواړو، یا مونږ وایو چې یاره ته به دا یو کار خامخا کې. صحیح ده. نو فرض کول په چا باندې یا اخلاقي فرض په چا باندې چې یاره ستا دا اخلاقي فرض دی چې ته دا یو کار وکړې. صحیح ده. نو په دغه څیزونو کې دا موډل وربس استعمالیږي. نو تاسو وګورئ د دې استعمال څومره ضروري دی. د په عام ژوند کې ډېر زیات استعمالیږي. صحیح ده. نو کله چې هم دا ټکي په ډایرکټ سپیچ کې راغلي نو مونږ چې کله هغه خبره بل چاته په انډایرکټ سپیچ کې کوو یعنی په ریپورټډ سپیچ کې کوو بل چاته چې یاره د ما ته په هغه ټایم کې څه خبره کړې وه یا ما څه خبره اورېدلې وه نو هغه بیا بدلیږي دا ټکي. صحیح ده. په انډایرکټ سپیچ کې زه اوس تاسو ته صرف د دې ویم چې کم ټکي به په انډایرکټ سپیچ کې څه ته بدلیږي. نو تاسو په دې باندې ځان پوه کړئ. موږ به د دې انشاءالله تعالی چې کله زمونږ د ډایرکټ او انډایرکټ سپیچ لیسن مکمل ختم شي نو موږ به بیا ډېر شي ایگزامپلز کوو نو په هغې کې به تاسو ته بیا صحیح پته ولګي چې دا څنګه چینج کیږي. صحیح ده. خو نن به زه کوشش کوم چې د هر یو موډل وربس چې دا کم ټول لیست دی د دې هر یو ټکي عام یو فقره تاسو ته ووایم چې تاسو ته صرف د دې د استعمال پته ولګي چې دا ټکي په کم ځای کې استعمالیږي. صحیح ده. نور بدلیدل به صرف یو ایگزامپل درکړم او نور ایگزامپلز به بیا مونږ چې کله ټول ایگزامپلز مونږ په شریکه باندې کوو نو په هغې کې به راشي. صحیح ده. ښه، په دې کې اولنی ټکي راځي can. صحیح ده. مونږ لکه اوس can صحیح په دوو دغه کې استعمالیږي یا موږ د چا نه څه اجازت اخلو څیز سره، یا موږ چا ته وایو چې یاره can I borrow your pen، زه ستا نه ستا پن قرض اخیستی شم څه ټایم دپاره. صحیح ده. یا can I borrow your book، یا can you help me، یا can I help you. دا وګوره دا اجازت اخیستل دي د چا نه. صحیح ده. نو په هغې کې دا can استعمالیږي. اوس can چې کله مونږ د ډایرکټ سپیچ کې can راغلی او مونږ هغه فقره په انډایرکټ سپیچ کې وایو نو can به could ته چینج کیږي. صحیح ده. په ډایرکټ سپیچ کې به can او په انډایرکټ سپیچ کې به could ته بدلیږي دا ټکي. صحیح ده. اوس زه تاسو له یو مثال در کوم صرف چې تاسو ته پته ولګي چې دا چینج څنګه کیږي او د دې نه زمونږ څه مطلب دی. صحیح ده. فرض کا مثال په طور همدغه can ټکي به واخلو. صحیح ده. فرض کا ما ته چا یو پیره یو خبره کړې وه او ما ته یې ویلي و چې فرض کا ډایرکټ سپیچ کې هغه فقره داسې وه he said I can call you back. هغه وی چې زه به تا ته وروسته فون وکړم. he said I can call you back. دا ګوره دا ډایرکټ سپیچ دی، کوټډ سپیچ دی، ځکه دا ما په کامو کې بند کړی دی. صحیح ده. اوس دا فقره چې کله مونږ انډایرکټ سپیچ کې یا ریپورټډ سپیچ کې وایو بل چاته چې د ما ته څه ویلي و پیله. صحیح ده. نو هغه بیا څنګه راځي he told me that he could call me back. he told me that he could call me back. نو تاسو وګورئ هغه can په could کې بدل شو. دغه شانتې سمپل
صحیح ده، ډېر زیات اسان دي. دا ټول ټکي هم دغه شانتي بدلېږي څنګه چې ما دا کین په کوډ کې بدل کو، دغه شانتي به دا ټول ټکي بدلېږي، دا ټول موډال وربس. نو ډېر زیات اسان دي. نو راځئ مخکې ځو. صحیح ده. د دې نه پس دویم ټکی راځي کوډ. اوس ګوره کین خو کوډ ته بدل شوی و، که فرض که په ډایرکټ سپیچ کې کوډ راغلی نو هغه به څه ته بدلېږي؟ هغه به نه بدلېږي ځکه چې هغه خو آلریډي د کین نه جوړ شوی دی. صحیح ده. نو اوس که کوډ راغلی نو هغه خو به یا نه بدلېږي، یا که فرض که بدلول غواړئ او د هغې کې ضرورت یي د دې خبرې نو تاسو یې بدلولی شئ had been able to. د دې مطلب دا دی چې زه د دې قابل وم، had been able to، زه د دې قابل وم چې ما دا کار وکړو. صحیح ده. مثال په طور نو دغه شانتې دې ته بدلېږي، خو زیات تر کوډ په ډایرکټ سپیچ کې که راغلی نو په ان ډایرکټ سپیچ کې هغه نه بدلېږي. صحیح ده. اوس کوډ، د کوډ مطلب دی د بالکل د کین او د کوډ یو معنی ده. صحیح ده. معنی نه بدلېږي. ګوره دا چې کوم دا ټول ټکي دي دا موډال وربس چې دي، دا چې کله په ډایرکټ سپیچ کې استعمالیږي او بیا په ان ډایرکټ سپیچ کې استعمالیږي نو دا خو بدلېږي خو معنی نه بدلېږي. صحیح ده. صرف هغه ټکي بدلېږي خو معنی تقریبا همغه شانتي هېڅ فرق په معنی کې نه راځي. صحیح ده. د دې کار معنی بدلول نه دي د ان ډایرکټ سپیچ کې، د دې بدلول چې دي. صحیح ده. صرف هغه ټکي بدلېږي، دا رولز دي، انګلیش رولز دغه شانتي دي. صحیح ده. مثال په طور موږ چاته وایو که نه he could not come، هغه نشو راتلی. he could not come، هغه نشو راتللی. صحیح ده. نو دغه شانتي د دې استعمال راځي. بیا دې نه پس راځي مې موږ راځي د امکان دپاره. امکان دپاره که نه سړي اکثره وایي که نه she may come to see you، کیدای شي چې هغه راشي او ستا سره وویني، تا وویني. صحیح ده. she may come. یا د دې لپاره بل فقره هم استعمالولی شوی it may rain today، کیدای شي نن باران وشي. ګوره د دې مطلب بیا د may مطلب څه راځي؟ کیدای شي، امکان د یو خبرې. صحیح ده. نو کله چې په ډایرکټ سپیچ کې may راغلی نو هغه چې موږ کله په ان ډایرکټ سپیچ کې یا په ریپورټډ سپیچ کې هغه فقره موږ بدلو نو هغه به بدلېږي might ته. may به بدلېږي might ته، خو معنی نه بدلېږي. ګوره اوس might هم تاسو استعمالولی شئ. it might rain today، کیدای شي نن باران وشي. دواړو ګوره بالکل معنی بالکل یو شانتي ده. صحیح ده. ښه نو may خو به بدلېږي might ته. اوس که په ډایرکټ سپیچ کې might راغلی نو په ان ډایرکټ سپیچ کې به هغه نه بدلېږي. ځکه به نه بدلېږي چې might خو په خپله باندې جوړ شوی دی. دا اوس د کین او د کوډ کې چې کومه قصه وه نو هغه په may او په might کې هم ده. صحیح ده. نو که might راغلی په ډایرکټ سپیچ کې نو په ان ډایرکټ سپیچ کې به هغه نه بدلېږي. صحیح ده. د دې نه پس بل موډال ورب must. د must مطلب دا دی چې یو کار لازمي کول. موږ چاته وایو که نه ته به you must do it یا you must do your homework، ته به ضرور خپل کار کې، یا تعالی پکار چې ته ضرور خپل کار وکړې. صحیح ده. ضرور ټکي پکې راځي. must مطلب دا دی. صحیح ده. نو اوس که په ډایرکټ سپیچ کې must راغلی نو کله چې هم هغه ان ډایرکټ سپیچ یا ریپورټډ سپیچ ته هغه فقره اړو نو must به په خپل ځای باندې راځي، هغه به هم نه بدلېږي. او یا که فرض که بدلولی نو هغه به بیا بدلېږي had to. خلک وایي که نه یار تا د پلانکې کار تا ولې وکړو نو خلک ورته وایي یار I had to، مطلب زه مجبوره وم چې ما دا کار وکړو. صحیح ده. I had to. صحیح ده. نو دغه شانتې مطلب ما باندې فرض و یو قسم ده. صحیح ده. نو هغه شانتې د دې استعمال راځي. د دې نه پس راځي will. will مطلب هم د یو کار چې موږ په مستقبل کې یو کار کول غواړو د هغې لپاره will استعمالیږي. خو will په دوو قسم کې استعمالیږي. صحیح ده. یو موږ وایو چاته چې ته به ضرور دا یو کار یا یو هر څه چې یو ته به ضرور دا کې، یا زه به ضرور دا کار کوم I will call you، مطلب زه به تا ته ضرور کال کوم. صحیح ده. نو په هغه کیس کې په هغه سینس کې هم will استعمالیږي. خو د will نارمل خپل استعمال چې دی هغه چې د یو کار د فیوچر په باره کې کیږي، په مستقبل کې به کیږي، نو هلته کې همیشه will استعمالیږي. will که فرض کا په ډایرکټ سپیچ کې راغلی په کوټډ سپیچ کې نو هغه چې مونږ ان ډایرکټ سپیچ ته اړو نو د will به همیشه would ته بدلېږي. دا تاسو ته ما کله چې مونږ په تیر لیسن کې هغه ټینسز کوله چې ټینسز چې کله بدلیږي که نه نو هغه فیوچر ټینسز تاسو ته ما ویلي که نه. فیوچر ټینسز چې کوم فقره هم د فیوچر ټینس په ډایرکټ سپیچ کې راغلي په هغې ټولو کې ویل خامخا لګي. تاسو ته ما په هغه لیسن کې هم ویلي چې ویل به همیشه وډ ته بدلیږي. نو کم چې هم د فیوچر ټینس فقري نه په ان ډایرکټ سپیچ کې به همیشه هغه وډ ته بدلیږي. دغه شانتي په موډال وربس کې هم که په یو ځای کې ویل راغلي نو هغه به همیشه وډ ته بدلیږي. صحیح ده. که فرض کا په ډایرکټ سپیچ کې وډ راغلی، صحیح ده،
نو ووډ به نه بدلیږي. ځکه به نه بدلیږي دا مکه خبره ده، ځکه چې ووډ خو په خپله باندې جوړ شوی دی د ویل نه، ځکه ووډ به نه بدلیږي، ووډ به په خپل ځای باندې راځي. صحیح ده. د ووډ مطلب ووډ زیاتره خلک په سوال چې د چا نه کوي هغې کې هم استعمالېږي. ووډ یو لایک ټو ډرینک جوس او ووډ یو لایک ټو ډرینک سم جوس، ته جوس کل غواړې، دا شان لږ په ادب سره چې سړی د چا نه سوال کوي. صحیح ده. د دې نه پس راځي شل. شل که فرض که په ډایرکټ سپیچ کې راغلی، هغه چې موږ کله انډایرکټ سپیچ ته اړو نو هغه به بدلیږي شوډ ته. صحیح ده. د شوډ هم مطلب دا دی چې خلک وایي چې یاره آی شوډ سلیپ، ماله په کار ده چې زه اوده شوی. صحیح ده. نو دغه شانتې د دې استعمال راځي. آی شوډ، یو شوډنټ ډو دیټ، تا له په کار نه و چې تا هغه کار کړی وي. صحیح ده. نو هغه شانتې د دې استعمال راځي. د دې نه پس راځي شوډ. که فرض که په یو فقره کې شوډ راغلی، اول خو د شل که راتلو د هغې په ځای باندې به په انډایرکټ سپیچ کې شوډ راتلو. که فرض که په ډایرکټ سپیچ کې شوډ راغلی نو هغه به په انډایرکټ سپیچ کې نه بدلیږي. مکه خبره. صحیح ده. بیا ګوره خپل عقل به استعمالوئ. صحیح ده. نو مکه خبره ده بیا شوډ به نه بدلیږي، ځکه چې شوډ خو په خپله باندې جوړ شوی دی د شل نه. نو که فرض که په ډایرکټ سپیچ کې شوډ راغلی نو په انډایرکټ سپیچ کې به هغه هم شوډ راځي، هغه به نه بدلیږي. نو دا وی زمونږ موډال وربس. امید دی چې تاسو به په دې باندې پوه شوي. دومره ګران نه دی، تاسو به صرف دا لیست چې ما تاسو ته کم درکړی دی دا به تاسو یادوئ چې د کم ټکي په ډایرکټ سپیچ کې راشي نو په انډایرکټ سپیچ کې به مونږ هغه کم ټکي ته بدلو. نو دا یو خبر یاد ساتئ چې په دې کې معنی نه بدلیږي. صحیح ده. معنی هماغه شانتي خو صرف هغه اخلاقیات دي او یا له چا نه اجازت اخیستل دي، څوک د یو کار نه منع کول دي. صحیح ده. نو دغه شانتي د دې چینجز کیږي. انشاءالله پر روان لیسن کې به مونږ ټایم مارکرز کوو. ټایم مارکرز ډیر زیات ضروري دي. صحیح ده. دا هم ډیر زیات ضروري دي ځکه چې په عام ژوند کې دا هم ډیر زیات استعمالیږي. امید دی چې تاسو په دې ټول باندې پوه شوي یئ. د تلو نه مخکې لایک او شیر د نه هیر نشي. یو مسټ شیر اټ. ګوره ما در باندې فرض کړ دا اوس مونږ دغه موډال وربز وی که نه، یو مسټ شیر اټ. تاسو به خامخا شیر کوئ دا ویډیو. صحیح ده. انشاءالله پر روان لیسن کې به بیا ملاویږو. ټول د خپل ځان ډېر خیال ساتئ. د الله په امان.